صلاة تسبیح د دې ډیر زیات فضائل راغلي دي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خپل تر حضرت عباس رضی الله عنه ته دا مونځ ښودلی او ورته وفرمایل چې دا مونځ په ورځ کې یو ځل کوه، که په ورځ کې نشي کولی نو هفته کې یو ځل وکړه، که هفته کې هم نشي کولی نو په میاشت کې یو ځل وکړه، او که په میاشت کې هم نشي کولی که دا طاقت دې نه وي نو په ټول عمر کې یو ځل وکړه. نو د دې نه د دې مونځ اهمیت معلومیږي، فضیلت معلومیږي. عبدالله ابن مبارک رحمه الله هغې به روزانه د ماسپښین د اذان نه پس به د صلاة تسبیح مونځ کو. او یو بزرگ دی عبدالعزیز ابن ابي رواد رحمه الله هغې فرمایي چې کوم بنده جنت ته تلل غواړي نو هغه د صلاة تسبیح مونځ وکړي. یو بل بزرگ دی ابو عثمان رحمه الله رحمة واسعه هغې فرمایي چې که د مصیبتونو او غمونو نه نجات غواړي چې زه د مصیبتونو تکلیفونو نه خلاص شم، ما یې الله خلاص کړي، نو هغه د صلاة تسبیح مونځ وکړي. صلاة تسبیح مونځ دې کې دوه طریقې دي، دواړه صحیح دي، لیکن مشهوره طریقه او اسانه طریقه دا ده 4 رکعاته نفل نیت په وتړئ، الله اکبر دې وویلې، سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك دې ځای پورې دې وویلې نو 15 مرتبه به دا تسبیحات وي، سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. دا به 15 پیری وي. بیا به د دې نه بعد اعوذ بالله او بسم الله به وي، بیا به الحمد وي، او بیا به هغې سره یو صورت ضم کې یو صورت په وسر وي. چې صورت وي نو رکوع ته به نه ځي، د رکوع نه مخکې یعنې د صورت چې ختم کې د هغې نه بعد او د رکوع نه مخکې رکوع ته به لا نه ځي، 10 پیرې به دغه تسبیحات بیا ووایي. د هغې نه بعد به رکوع ته لاړ شي، رکوع کې سبحان رب العظیم د 3 پیرې وویلې، د هغې نه بعد به بیا 10 پیرې دا ووایي، دا تسبیحات سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. دا تسبیحات په 10 پیرې بیا ووایي. د رکوع نه راپورته شوې قومې ته لاړې، سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد دې وویلې، بیا به 10 پیرې دغه تسبیحات ووایي. 10 پیرې دې ووایي، بیا به لاړ شي سجدې له، سجده کې د تسبیحات وویلې، سبحان ربي الاعلى د 3 کرته وویلې، نو د هغې نه پس به بیا په سجده کې دغه تسبیحات 10 پیرې ووایي. بیا چې د سجدې نه راپورته شي جلسه ورته وي، د 2 سجدو منځ کې دا لږه شان ناسته وي، نو په دې کې به بیا 10 پیرې ووایي. بیا چې دویمې سجدې له لاړ شي هغې کې به بیا د سبحان رب الاعلى نه پس به بیا 10 پیرې دغه تسبیحات ووایي. چې بیا دې وویلې نو بیا به راپورته شي 2م رکعت له، 2م رکعت باندې ودرېدې نو فوراً به لومبې دغه تسبیحات 15 پیرې ووایي. د هغې نه بعد بیا الحمد او صورت ووایي. بیا به په هر رکعت کې دغه لومبي رکعت په شان طریقه وي. البته په تشهد کې په اول تشهد یعنې اوله قاعده کې او په 2مه قاعده کې، اوله قاعده کې هم او په 2مه قاعده کې په دې کې د تسبیحات نشته. دا د صلاة تسبیح مونځ اسانه طریقه وه.